درې پیرې چې دا صورت څوک وایي احادیثو کې راځي درې پیرې لکه یو پیره چې قرآن ختم کړي او چا چې دا لس کرته دا ووې به وله په جنت کې یوه بنګله ورکړي چا چې شل پیرې وې دوه چا چې دېرش پیرې وې درې نو حضرت عمر فرمایي الله نبي موږ به ډېرې بنګلې جوړې کړو الله نبي ورته وایي ای عمره ان الله اوسع من ذلك الله تعالی د دې نه فراخه دی لس پیرې یوه بنګله به کوي خو داسې بنګله نه لکه د دنیا ښه یا باچا بلډینګ جوړ کړو بنګله جوړه کړله بیا ویل چې په دې کې به چا فرق راویسته په دې کې فرق نشته دا داسې بنګله ده یو لیونی په لار روان و دا لیونی خو ډېر ښې ښې خبرې کوي هغه وویل په دې بنګله کې دوه نقصانه دي خلکو باچا له راوځي ویل صاحب دا لیونی وایي بنګله کې دوه نقصانه دي په دې کې څه نقصانه دي ویل ووایه لیونی څو نقصانه پکې دي ویل دوه ویل کوم دي ویل یو نقصان دا دی دا بنګله به یو ځل ورانېږي او دویم نقصان دا دی چې ته به یو ځل مرې